جاب ټایپ نه بعد به زه راشم کیډري ګروپ ته او کیډري ګروپ کې به دلته زه کلیک کوم ایډ کیډري ریکارډ بټن باندې. نو دلته ما سره دا ډایلګ باکس کولو شو. دې کې به زه کیډري ګروپ چې کوم دی ما سره لومړنی په دې باندې به زه کلیک کوم او زما چې کوم ګروپ دی نو هغه کوم یو دی، زه آی ټي والا، مینجمنټ والا، منسټریال والا، نان ټیچینګ والا، ادر سټاف والا یا زه ټیچینګ والا. نه زیات تر موږ سره په دې کې ټیچرز دي. نو زه به راشم ټیچینګ ته. نو په ټیچینګ باندې زه ما کلیک کو. دا نه بعد چې دی نو تاسو اوس په دې ټیچینګ کې چې دی نو په کوم پوسټ باندې نو په دې باندې په دې پوسټ باندې تاسو اکټیو یې که ان اکټیو نو هغه زړه خبره شوه د پوسټینګ ټرانسفر هغه چې تاسو کوم سکولونو کې وغیره کې وخت تیر کړی وي. نو تاسو لومړنی په کوم پوسټ باندې وي نو تاسو به دلته پی ایس ټي یا هر یو چې وي په کوم پوسټ باندې تاسو لومړنی اډر شوی نو تاسو به هغه پوسټ ولیکئ. اوس که چېرې موجوده هم تاسو هم په دغه پوسټ باندې یې د دې پوسټ نه تاسو بدل شوي نه یې نو بیا ورکینګ چې دی نو په دې باندې ټیک دی. که چېرې د دې پوسټ نه تاسو بدل شوي لومړنی چې ستاسو په کوم باندې پوسټینګ شوی نو بیا به تاسو دا کې انیکټیو دې پوسټ کې تاسو اډر شوی خو تاسو په دې باندې فلحال انیکټیو نو فرام او ټو ډیټ په تاسو سره ولیکئ. سینیارټي نمبر که چېرې تاسو سره یې نه ولیکئ کې نه ضرورت نشته او دا به تاسو ایډ ریکارډ کړئ. بیا به بل ته زه راشم ټیچینګ ته او په ټیچینګ کې به چې دی نو بل پوسټ به زه سلیکټ کړم چې د دې پی ایس ټي نه بعد تاسو کوم پوسټ ته تللی پی ایس ایچ ټي ته مطلب زه تللی وم. پی ایس ایچ ټي ما سلیکټ کړو او هغه ما انیکټیو کړو او فرام او ټو ډیټس ما واچول او دا ما ایډ ریکارډ کړو. بعد دی نه زه بیا رالم ټیچینګ ته او د پی ایس ایچ ټي نه بعد زه چې دی نه سی ټي ته یا بل پوسټ ته زه تللی یم نو دلته به زه هغه پوسټ سلیکټ کړم او د هغې نه بعد به زه راشم دلته کې چې دی نو هغه به چې اوس زه موجوده به دغه پوسټ کې کار کوم نو دلته به زه ورکینګ چې دی نو سلیکټ کړم او صرف فرام ډیټ چې ما سره دلته کوم دی فرام ډیټ به زه واچوم او ټو ډیټ ما سره اتومیټیکلی هایډ شي ځکه چې په دې کې زه پوسټ باندې کار کوم موجوده دا به زه ایډ ریکارډ کوم. فاینل به زه راشم ما سره سیو بټن به شو شي. سیو بټن باندې به سیو ریکارډ باندې به زه کلیک کوم. ریکارډ به ټول ما سره سیو شي او دې ځای به ریکارډ ما سره راشي. که دې ځای ریکارډ نه شو کېږي نو تاسو به خپل پیج واپس ریفریش کړئ نو تاسو سره به دې ځای کې ډیټا شو شي. نیکسټ ویډیو کې به تاسو ته زه وایم د سپیشلیټي په باره کې.